دا زمونږ رشید خان دی او دا ګډې په مخه کړی دی. رشید چرته ځي؟ ها رشید چرته دی؟ چرته ګډې چرته بوځي؟ مهربانی ماجی صاحب گانے اوڑی دی وخی جلال صاحب سو ہے کنا بس موسم ډیر مزیدار دی سبحان موسم ډیر مزیدار بس نو سمجھتا دی پانی مانے کو دروازه کنا پانی مانے بار دی هم بس دا څه شي؟ دا دوربین دی. دا چرته؟ چرته ځه؟ دا مې په ټیکټ کرا خاطر. خوخه او دا ټو پات دی. او دا ما عبد الله دا کینداډا سکو دا په ټیکټ کرا خاطر؟ دا دوه په ټیکټ کرا خاطر اول با ٹکٹ کی نمبر کنا د عمران خان په وخت کې اوس پیری کلی دي کلاو نه حاصل کرے ها سر دا ویسا سنو می دي سنو می دي اډو په می را سر تایس ون کا تیز قدم جشن قدم توز قدم سپیدار پرم سن کټنګ راپری وطن دیوالانو نا راپری وطو دیوالو نا سائن دلو کا سائن گرو کو بھی نہیں دلو کو بھی اجار لیتا ہے دا چاڑا ہی لگ دیا ہاں ایلے کیا ایمالا ایلے کیا چرتا جو ادھرے گا